پرون له نیویارک څخه غربي غاړي ته د ستنیدو په وخت محمود عباس ته د یو اتل په توګه هرکلی وویل شو. نوموړي دوه ورځې د مخه په نیویارک کې ملګرو ملتونو ته د فلسطیني دولت د رسمیت پیژندنې په موخه خپل وړاندیز ورکړ. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا نن د فلسطین دولت پر وړاندیز غور کړی. موږ نړۍ ته وویل چې یو خواته د عربو پسرلی دی او دا د فلسطین پسرلی دی، د پرګنو پسرلی، د ولس پسرلی، د سوله ییزه مبارزې پسرلی چې خپل هدف به ترلاسه کړي. د اسرائیل صدر اعظم بنیامین نتنیاهو د امریکا د ان بی سي تلویزیون سره په مرکه کې پرون وویل ملګرو ملتونو ته د فلسطین دولت د پیژندنې وړاندیز غلط او بې نتیجې کار دی، ځکه فلسطینیان اسرائیلو ته له امنیتي ضمانتونو له ورکولو پرته د خپل دولت په رسمیت پیژندل غواړي. هغه یو ځل بیا پر فلسطینیانو غږ وکړ چې له مخکنیو شرطونو پرته دې سمدستي د سولې خبرې بیا پیل کړي. فلسطینیان خپل دولت غواړي، خو هغوی باید په بدل کې سوله ورکړي. هغه څه چې دوی یې په ملګرو ملتونو کې کوي، هغه اسرائیل ته د سولې ورکولو او یا سولې او امنیت له ورکولو پرته د دولت غوښتل دي، او زما په اند دا غلطه خبره ده. دا غوښتنه باید بریالۍ نه شي او ناکام شي، خو هغه څه چې هغوی پر بریالۍ کیدای شي باید له موږ سره کښېني او خبرې وکړي چې دوه دولتونه د دوو خلکو لپاره ترلاسه شي، یو غیر پوځي فلسطیني دولت چې یهودي دولت په رسمیت وپیژني. د منځني ختیځ د لانجې د حل لپاره څلور اړخو چې امریکا، ملګري ملتونه، اروپایي ټولنه او روسیا پکې شامل دي، پر اسرائیل او فلسطین غږ کړی چې د یوې میاشتې په ترڅ کې دې د سولې خبرې بیا پیل کړي چې تر راتلونکي کال پورې یوې موافقې ته ورسیږي. عارف عثمان زوی، آشنا تلویزیون، واشنگتن.